ماما څنګه چلله ماما ارمانیا ده تاسو اندره دلګ आवाज ورکي اوري ارمانیا والا تم یہ کیوں ہے ارمانیا والا جو وہ ادھر ہی ہے تہ شلو کته راشد نن خطرناک چکی ولی راشد راشد پیدا تا راشد څخه غریب سره کار کو کوف نه دا تله دی ولا ترا کنه لیک کټه کډی دشه برابر راکا در شلو نه پر یو وسره راشد یس بو ثاری الحمدلله در شلو کو دها داغ شيء في شواش ولا الحمد لله هذه اللي بسويها لا سنة دي منزل دام زاسم او نو شو ما ولا كيف يبان لك كمان دسي با دغه شي شي دا دی دا وی دا یو خوان کوم ماته یو شخص دی نور و یو کو دوا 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 څه او دا د سوالی څه څه زه تا کوم چې شي شي نه کې ها ویته اما ته پته ده دا خبرې به باندې دی ولا کې باندې ها بغلاو ورکه بل شي کاش کنه یې اګیو نه یې واچو یې واچو زو دلی کې واچو دی دوه اړې آ دی وو خاګی نه لري پردیا کې واچو نه شي دا من شي بس دی بس ور په دې درګه متا کنه هغه خبره کې تر څو نه بغیر کار چې تکیږي زرکو چې والا کې دا کومه تجربه قسم په خوبن